منا احترامات ملګرو ملکنډ ہے ملکنډ کې دی وخت کې 21 جون دی تاسو ته پته ده او نن چې کوم دی ډیر زبردست خپل باران وشو ډیر فینټاسټیک باران وشو تاسو تازه د خپل علاقې ویزټ درکم چې تاسو وینې ډیر ښایسته خپل باران وشو باران نفس چې کوم ده علاقه ډیر زبردست او ډیر سنگین او ډیر ښکلا یې راوړې خو دی دا وینې ملګرو تاسو چې کوم وی نه بالکل ریز هم راغلی زه دا چھتری اپ کما او زه تاسو ته خپل اضافي ویزټ ډر کما نو ملګرو تاسو به کولای شئ زموږ یوټیوب چینل در سره هم سبسکرایب کړئ ځکه دا څه ښایسته ښکلي ویلاوز ویډیو به موږ تاسو سره شاملو په دې چینل باندې ٹرینڈنگ ویڈیو میں منگستا سے شامل ہو پا پاکستان کی سے کی گیا ہے پاکستان باہر یا نور ملکوں کی ہم سر واندی اگر پاولی سر منگستا سے ٹرینڈ ویڈیو ہم چلو نو دقا ریکویسٹ منگستا سے نہ پہنچے دقا سے خیستہ ویڈیو گانی قتل دا پارتا سے مدبانہ گزارشتے منگر دا علاقہ تسوی نہیں سم را خیستہ کلی دا دا باران وشو اللہ پاک رحمت ورے دو دا ونی منی چکم دی ہر سخ کلی تاسے شو دقا وجہ دا چی باران وشو دو باران سر دا ہر سسون خکلائی را فریخ دا سون مزہ کئی نو اللہ تعالیٰ پل کرم وکو ڈیر زیت گرمی جوڑا شوی وا اور تا سوریز ہم ہی نہیں انشاءاللہ ما خام لبا بیم کی گی ڈیر زیت اخنی دا یقینا چیزا تداو ہم ڈیر زیت اخنی دا اور ڈیر زیت مزہ کئی ڈیر وقت پس باران نو شو ڈیر وقت پس باران ہم وشو ڈیر زیت مزہ کئی دا خوش حالی وڑ خبر دا سی خائستہ باران وشو نگا سی خائستہ علاقی کتلو دا فارا دا سی زبردست ایریا کتلو دا پرتست ہے مود بانا گزارش ہے زمان یوٹیوب چینل در سر ہم سبسکرائب کئی بخواہ کی دا ٹالی نشان ہم کلک کئی چی نیکس ویڈیو کلا ہم راجی مگتا سا اپلوڈ کو نمانگ لرا کی اجازت اور زمان یوٹیوب چینل سبسکرائب کئی